اعتکاف دا حال صحیح کیږي چې کله یو کس د دې د آدابو نه خبر وي او د دې مسائل ورته یاد وي. د ټولو نه مخکې خپل نیت صحیح کول پکار دي چې دا اعتکاف صرف د الله سبحانه وتعالی د رضا دپاره وي. ځکه فیصله ده انما الاعمال بالنیات. هر مسلمان ته چې ثواب ملاویږي د اعمالو نو دا د په نیت باندې. زمونږه مذهب احناف کې انما الاعمال دلته یو مقدر لفظ رو باسی انما ثواب الاعمال بالنیات. بشکا خبر دادا بل ندا ثواب د اعمالو ملاویږي په نیتونو باندې. نو هر نیک عمل د پارا شرط چې کم دی اغا صحیح نیت دی چې دا نیت خالص وي د الله د رضا د پاره وي د ریاکارۍ نه د دکاوۍ نه پاک وي. بهرحال اعتکاف د پاره صحیح نیت پکار دی چې دا د الله د رضا د پاره د الله په کور کې الله پاک ته دې رکېږم او خپل ځان په الله پاک باندې بخم او الله ته ځان نږدې کوم او زړه مې د دنیا د ټولو کارونو نه خالی که لہذا دې د پاره چې الله پاک ما ته مغفرت وکي. په دې نیت باندې چې کوم مسلمان کېناست الله پاک ورتا د لیلۃ القدر شپم نصیب کوي. بیا نو صحیح نیت باندې کېناستل پکار دي. نو نن ډېر ملګري به ناست وي ځکه نن د اعتکاف د کېناستو ورځ وه. نو اوس هم هغوی سره ټیم شته چې دا خپل نیت صحیح کړي. نو نیت باندې اجر او ثواب ملاویږي. څومره چې نیت خالص وي هغه عمر اجر زیات وي او چې نیت بیکار شي کنه نو اجر ختم شي. نو یاد ساتئ کله چې غرض او لالچ راشي د عبادت هغه روح ختم شي بس. نو یاد ساتئ هر سیز هر نیک عمل لویه نیکی دا که وړه نیکی دا پاغې کې صحیح نیت پکار دی. اعتکاف د پاره چې کوم ملګري ناست شي خپل نیت صحیح کوي